ಯೋ ಮಾ ಹೊಂದಿ ಮುಲಾವ್ ತಕ್ರೀರ್ ಬೇಕೋಲು ಯೋ ಬುಜುರ್ಗ್ ಪಲಾರ ತೀರ್ ಇದೋನು ಚಿವಿ ಕತ್ ಖಲಕ್ ಡೇರ್ ನಾಸ್ತಿ ಯೋ ದೇ ಲಗ್ಯಾದೆ ವರ್ತ ತಕ್ರೀರ್ ಆ ಬುಜುರ್ಗ್ ಚೌಕತನ್ ಹೋಗಿ ಕಮ್ ಜೇಕಿ ದ ಅಲ್ಲಾ ಬಯಾನ್ ಕೀಗಿ ಅಲ್ತ ದ ಅಲ್ಲಾ ರಹಮತ್ ವರೀಗಿ ದಲ್ ತ ಬಯಾನ್ ಕೀಗಿ ಔ ಪದಿ ಮಜ್ಲಸ್ ರಹಮತ್ ನ ವರೀಗಿ ಚದ ಚಲ್ ಸದೆ ಲಾಡು ದ ಮುಲಾ ಕೋರ್ತ ದರ್ವಾಜಕ್ಕೆ ಉದ್ರೆ ದೋ ಆಗಿ ಖಜೆ ವರ್ತ ಸಖೇರ್ ರವೀಸ್ ವೆಲ್ ನಾಲಂ ರೊಟೈರ್ ಆವಡ ವೆಲ್ ನಫ್ರಂ ನುಸಲ ವಲಾಡಿ ವೆಲ್ ಯೋ ಪುಖ್ತನ ಕೋಮ್ ಕ ಜವಾಬ್ ದೆರಾಕು ಸಪುಖ್ತನ ಕೆ ವಿಸ್ತಾದ ದೇ ಖಾವನ್ ಸ ಅಮಲ್ ದೆ ಅಗೆ ವರ್ತೆಲ್ ಗೋರೆ ನ ಜುಮಾತ್ ಕೆ ತಕ್ರೀರ್ ಕೈ ಲಗ್ಯಾದೆ ವೆಲ್ ನ ತರಾಗಿ ಬೋ ವಲಾಡಿಂ ಚೆ ತರ್ಸೋ ದೆರಾ ತ ಹಲ್ ನೀ ವೇಲೆ ಅಗೆ ವರ್ತೆಲ್ ವಲಾಡ್ ಬಯ ವೇಲೆ ಓ ವೇಲೆ ಚೆ ಹಲ್ ರ ಬಾಂಧಿ ವೇನು ದಾದಮ್ಮ ಸರು ಗೋರ ರುಸ್ತು ನೇರಾನ ಕಟ್ಕಡೆದೆ ಮಾಸ್ಕೊತನ್ ಚೆ ದೇ ರಾಶಿ ನುಮಾವರ್ತದ ಶರಾಬು ಗಿಲಾಸ್ ತಯಾರ್ ಕಡೆ ಆಗ ಗಿಲಾಸ್ ಉಸ್ಕಿ ಅವು ಬಾಜಾರ ಅವಾಲಿ ನುಟ್ಟೋ ಲಷ್ಪದೆ ಬಾಜಾಗ ಗೈ ಅವ ಜವರ್ತ ಗಡೇಗ ದಯಾಮಲ್ ವೆ ಶರಾಬ್ ಚಿಸ್ಕಿ ಸೌ ವೈ ವೇದಾಟ್ ಕೇವುಕಿ ಚರೌಡಾಗ ಗಿಲಾಸ್ ಖುದಯ ಗಫೂರ್ ರಹೀಮ್ ದೇ ಅಫ ಬೌಕಿ ವೇಖದ ನು ಬೇಗಾಲ ಚರಾಶಿ ಹೋರೆ ಔದಾಟ ಕೇಸ ವಕ್ಯೂಕಿ ಚ ಖುದಯ ಗಫೂರ್ ರಹೀಮ್ ದೆ ನುತ್ತವರ್ ತವಾ ಚ ಗಫೂರ್ ರಹೀಮ್ ಖುದಯ ಖು ಕಹಾರ ಔ ಜಬ್ಬಾರಂ ದೆ ದರಹಂ ಸರ ಸರ ಗಿರಿಫ್ತ ಔ ಪಕಡೆ ದಾಸೆ ದೆ ಚ ಸೋಕ್ ರೌನಿಸಿ ಬ್ಯಾತೆ ಸೋಕ್ ಲಾಸೋಲೆ ನಿಶ್ ಬದಾಟ ಕೇ ವರ್ತವ ما سوتن چراغ ہے خدے تیوے چراوڑا گلا خدے غفور الرحیم خدے ورتوے خدے غفور الرحیم دے وہ خدے خوب قرآن کے دام ویلی دی چھے ان بطش ربک لشدید اے پیغمبر استاد خدے نیول داسی دی چھے یوزل رونی سی بیعت سو خلاصو لینش ಕಗಫೂರ್ ರಹೀಮ್ ದೇ ನು ಕಹಾರ ಔ ಜಬ್ಬಾರ್ ಹುಮ್ ದೇ ಚಿದಾಯ ವರ್ತ ಉಯ್ ಆ ಗಿಲಾಸಿ ಪಜ್ಮ ಕೂಸ್ತ ವೆಲ್ ಖಾ ಬಸ್ ತೋಬಾ ಯೂಸ್ತ ಯೋ ಹಫ್ತಾ ತೇರ ಹಫ್ತಾ ಪಸ ಬುಜುರ್ಗ ಬ್ಯಾ ಪಲಾರ ತೇರೆ ದೇ ತಕ್ರೀರ್ ಕೈ چه تقریر کئی نو چه گوری پا مجلس باندے در رحمتون و باران نا بزرگ کور تلاڑو خز تیوے مبارک شا خورے از ما ٹکے دے ور تکڑے ویل چه ستا ٹکے میں ور توکو نو گلاسی پس بکویشتو تو بائی نو زما عزیزانو عرض میں داؤ چه ده گناه پتیم کی کت داوه چه خدای غفور الرحیم ده و خدای قهار و جبارم ده را دی ولو گرفتی بیادا سی ده چه سوک اخلاصو لے دیش تا سو گو رہی یو بیماری دا کینسر ورتا ہوئی چاہتا چه کینسر بیماری ہو لگی مالدار سڑی تو لگی لندن تے بوزی لندن کے آپریشن ہی اوش
لندن ناکام شی امریکی تے بوزی امریکا کی آپریشن ہی ہوشی او یای دا لندن نا مر روڑی او یای دا امریکی نا مر روڑی دا یو کینسر بیمارے علاج ترو سپورے پمخ دزم کا اس طاقت علاج ایجاد نکو یو کینسر بیمارے نازیدانو پخوانو بزرگانو چتس ویلی دی اغا داسمان ٹکی دی مولانا ایرون وی چو قضا آیت طبیب ابلہ شود چو قضا آیت طبیب ابلہ شود آن دوا در نفع خود گمراہ شود چی قضا راشی ڈاکٹر قمقل شی نا پویش پتا ورتن لگی چی دے دکی میں پرزے کار پرے خو کل یو رک کی گلوکو ڈرپ ورخی جئی کل بل رک کی ورتستن وی کل بل ورکستن وی چی ساتی ہو دی بیا ورتا ٹوپو نا پی وی چڑے ہو درے دو چی بیا روان شی دا غر روح اسمان تر اسی دلے دے پی دل تا ٹوپو نا وی نو مولانا وی چی چون قضا آیت طبیب ابلا شود آن دوا در نفع خود گمرا شود اس قضا اس کنجبی سفرا فیزو روغنے بادام خشکی میں نمود کنجبین دا سڑی دا سینے نا سافرا لرے کئی چھے قضا راشی بوتل ورانا وا سافرا بے نور ازیاتی روغن بادام دا سڑی سر نا خشکی لرے کئی چھے قضا راشی بوتل پیارا وا خشکی بے نور ازیاتی تاسو خیال راگ اگر کم قوت و طاقت تے چھے دا اللہ رانی ولے سوک خلاص کی شتا سوک دا اللہ رانی ولے ایت سوک نشے خلاص دے وجنا عزیزانو صراط مستقیم اپی جنائی سمالار چاہتا ہوئے ننستا دا ٹول پاکستان بیڑا تباہ کی گی لگیا دے بیڑا ہے تباہ کی دا قوم بچی دا ہلاکت پا پلیٹ فارم گرزی ننستا پا ٹول ملک کے دا کنجر توبو دا ڈم توبو دا عیاشے مرکزی کولاو دی تب زوی دا کم کم کنجر توب نہ بچ کے کم دم توب نہ بے بچ کے سنیما نہ بے بچ کے بلیٹ نہ بے بچ کے میوزک سنٹر نہ بے بچ کے ویڈیو گیم نہ بے بچ کے بلو پرنٹ کا تو نہ بے بچ کے دا کم کم دم توب نہ بے بچ کے نند سنیماگانو حال ورشیو گو رہی ورش اگا گیڑ جالائی چکمی دا سنیما خلیتا لگی دلی دا غی دننا چکم فوٹوان دا کابلائی پا سنیما کی لگی دلی دی دننا اگا تشریح در توزپ دی ممبر نشم کولے اللہ پاک دے
اغه خلق په خلق ګون کی او پستر گو دیڑان دکی چه کم خلق دا پاکستان دی حکومتونو تم خوئی چه چا دا بی دینه دمرا آزادی ور کرده دا او دا عیاشای او دا دمتوب او دا کنجرتوب دمرا آزادی ور کرده دا چه دا قوم بچی تباہ و برباد شو اغا ورزی او رساله را تا چاو خوده پدے ملک کے زمنگ دا ملک دا دار الخلافی نم اسلام آباد دے نام آئے نا اسلام آباد پہ اسلام آباد کی یو کالج دے چاہے کی جنکے والکان گڈ وڈ سبق ہوئی او پاغی کی رنبنے ٹریننگ چی دے اغا دا گڑا ورکڑ لے کی ستا دا ملک دا معززین و لڑا چی دی اغا فخر کئی پا دے باندے چی زما لور پا گڑا کے فسٹ رالا کالج کے فسٹ رالا سکول کے فسٹ رالا دا خو عام شے دے دا خو دا دے دا سٹمارے دا زامن و لڑم دی پکی پوش ہوئی تیر ورځو کې مې یو سړی ولید دکاندار دی یو جنۍ روانه وه په لاره ده دا څوک ده دا پلانی دکاندار لور ده بیړه دې غر کش سم یو هڼهڼای وه دا چرته دي ویل مال ویل دا دولسم کې سبق وی تعلیم خش ہے ډېر خش تاسو کپر دی دا تعلیم وخوری تعلیم تعلیم ستا پا ملک کم زیده دا تعلیم خوستا دا ملک نا جنازہ ہوا تا ستا پا ملک قدری سلیخ کالا که تا سرک جوڑو الندیس دکڑی دیو بلڈنگ نقشت من نشی جوڑو لے یو ڈیزائن نشی کولے اغیلا دا بار ملک سڑی را غواری یو ڈیم چی جوڑے اغیلا دا بار ملک سڑی را غواری ستا ملک کی تعلیم کم دے دے تعلیم خو نہ مذہبی تعلیم شتا ہو نہ دنیای مذہبی طالبانو گو رہے واللہ کا پزربہ ازربو پوئی مذہبی طالبان دورہ بہو کی او پہ ترکیب او پہ سیغہ نہ پوئی گی تو منطقی او قضیہ نشی جوڑو لے نو دا مذہبی تعلیم ہم دا ملک نہ جنازہ ہوا تھا او دا دنیای تعلیم ہم دا ملک نہ جنازہ ہوا تھا ستا ملک کے تعلیم دے کم دے تا پا کالج کے الکان او جینا کئی پا یو بینچ باندی کینو لی اور او بد یو زیکری دی حل تا تعلیم کی مذہبی طالبانو گو رب اے پا دی زیبے دا ٹوپئی تنگو پینسو پر تک بے چولی چوڑیدار پیس پر تک دیتا ہوں ہاں کم تعلیمی دا سوے مونگ دا طالب گرے زمانہ وا پا خدا قسم پا دی جماعت کے وا دی جماعت کے وا او لوئے گواہ آگا دیا گھٹ کے ناستے کا منزنا پسم یقین نرازی تپوستے ہو کئی سڑا روٹائے بم دا گرمی اخوڑا او مدرسے تا بم منڈا کول یو لوی الانگرائی و دا خطو جوڑا گی کی بم مرچا کیا اٹا کولو سڑا روٹائے بم برتا رو پا
مونږ خداسي طالب ګيري کړ دا بار پټو کې باغونو دې ته بلاړو سبق بم یادولو د پټي په پوله بتلو راتلو هلته نه بم چې دی پاڼې روشو کولې هغې سره بم د روټای وخوړه. نن چې د طالب کټ وګورې بستره یې وګورې بالښت یې وګورې سټوپ یې وګورې چاجوش اریا نو چې دی ته زه ګورم ماته شعر را یادي چې طالب خاورې به ملا شي طالب خاورې به ملا شي په کتاب پروت یادوي شین کی خالونه نه شین خالی چې دی بار په سرک ګرځي او ورته ګوري دی د داغه نیکه کتاب نشي ویل. په زرګونو وګورئ په کال کې فارغېږي په زرګونو یو مدرس خو پکې پیدا کړي. نو عزیزانو د تعلیم خو جنازه ووتا تعلیم دی چرتا نو دا ملک دې په هر حیثیت تباه دی او لوی سبب د ښځو آزادي ده لوی سبب د ملک د هلاکت سبب بم د ښځو آزادي ګرځي. تکړه شئ مونږو مراسم استه ګورو بچی چا ته بخښه کی مولی غلامت سے بوی بے بچے دا اللہ استاسو جنگ دے نو گورو چے سوک بے گٹی اللہ استاسو پا جنگ دے اللہ دا پاکستان قوم پا جنگ دے گورو چے سوک بے گٹی اللہ وی خز مراو باسی بار تاسو روی استے اللہ چوی قرنا فی بیوت کننا ولا تبرجنا تبرج الجاهليه الاولى ٹھیک دا تاسو روي الله وي دا سرود نزان بچ ساتي حضرت عمر بچ سرود واوريدو غوګونو کې به ګوتي ورکړي وي به دا आवाज چې چرتا وردی کیږي التم لعنت وريږي. نن ستا ټول ملک دمخانه ده کنه ده ار کور دمخانه ده کنه ده ار کور نو ته وایه چې 24 ګنټې په یو ملک لعنت وریږي هغه ملک له به خدای خاوره څنګه خي. پرون راته د عربو سعودي عرب نه یو خط راغلی دی خط کی لکلی دی چې مولانا صاحب د خدای خاطر وکا په پاکستان کی بلو پرنٹ کیسٹ جوڑی گی. بلو پرنٹ بتا سو پیج نہیں اگا کیسٹ جوڑی گی او اگا بیا پٹی سعودی عرب ترازی او پا سعودی عرب کی اگا کیسٹ بیا چلی گی. نو تو وایا چې د پاکستان د بلو پرنٹ کیسٹ په کعبه کیم چلیږي او مدینه ته مستی. نو د کم ملک گنا چې مکه او مدینه معاصره وکړه هغه ملک مم خورت ګوري اچار سو پوډرو کسی خوې کنه چې د خلکو بلیګل اوس بلو پرنٹ کیسٹ دلته جوړ کی د جنکو د الکانو او بیا مکی تلیږي. اوس روزانه تاسو ګورئ په دې ملکی چې جنگ پسې شي دی جنگ په دې نه دی چې ملک نه بی دینی ختمه کوي جنگ په دې دی چې ته کوشش او ټټو مال راکا. نواز شریف سره جنگ چې دی هغه په دې نه دی چې ملک نه بی دینی ختمه کا جنگ په دې دی چې وروره څو ورځې دې تېرې شو ته لږ را کوشه دمګیر شو چې لږ مونږ په دې
لال خان کین جنگ ددے نن تھرو آؤٹ قوم دا پاکستان چ دے آپ دا ملک نہ پبی دینے جنگ نہ کئی دا ملک نہ پ اقتدار جنگ کئی نہ اللہ دے رحم کئی چسب کی گی عزیزانو اعلی طاقت پدے کائنات دا خدا دے ابل اور زالکان را لے چ سنیما کی دسی کی گی اور دسی کی گی دسی کی گی نو ما تا غصم را لے چ خدا دے ہلاک کیا گا سوک چ سنیما تزی خدا دے ہلاک کی اور دا سنیما چتونا پھر او غور دے گا چٹول تلان دے دفن شی چ دا خاقی دو درکم نہ لے گی زئی ولی او سال تا سنیما خود دے دا عیاشای زینو آلتا خود جنت فوٹو در تا نشی لگو لے خود سردم توب بلگئی نو علا بخلق خوش علی گی چا دا رامیان چی دی دا لکان دا ہر رامیان دا بے کلیمے پیدا چی دی چی نا پلارا دا تلو چل ورزی نا دا خبرو چل ورزی نا دا سڑی زامن دی دا با منی کئی سو ہاں دا سکے در تا منی کون یو دے اولا سالکانو غگونا پر سوم که یو رانال تراغے پا مخ میں تکل دا زدہ کا نگا یو رانا را او سالتا چه سوک بندول غواری آنی سی پا اسملائی که ورطا بل پاس کرے دے چه سنیمالا با پولیس نزدے نشیت لے مونگ چه پا کسا کو کو بدننا پا دا غا اسملی دے خدای پاک دا خدای دا قہر پلا پیٹ کے راو دی دا اسمبلی دا دستا سو ممبران دی نو سچی کری ہو مونگ کری کنا ہر کے ازماس برماس مونگ چکری مونگ سرکی گی لگی آئی تو اس ماں تو ہوا ہے چپٹانگا کے اس تو د سڑی پزے بت کے نے بت او بت ل پلاس کے واگے ور کے نو تو پیمان ہوا ہے کہ داس پا بکم از اس پہلا خود سڑے پکار دے چی آوا گا داسی ہوئی چی داسی تا ہوئی چی داسی ہوئی چی داسی تا ہوئی تا د بت پلاس کے چی دے واگے ور کڑی دی د ملک نو لکا بت چی پرانو سترگو دوی اللہ دے رحمان بابا خاورم پہ جنت کی خاور لکب اچ پرانو سترگو دوی اسے زپ بیدارائی کی وڑے خواب یمان لکب اچ پرانو سترگو دوی اسے زپ بیدارائی کی وڑے خواب یمان غزا وشو کا گفتار کوم پجبا زرحمان چی کردار نلرم کذاب یمان بود دمرا دمرا سترگی غڑی او پرانو سترگو دی کنی من اغ بوتانی نازیدانو اس دی جماعت نا یا زماد دی آواز نا اے سم نکی گیا سے دڑا بڑاستے چستا سو مخ کی اوبا سم خو خدا تا گو رئی چی دا سم را خلقو تا زما آواز رسی نو سا سڑی توپ خوزان کے پیدا کر سا دا سڑی زامن خوزان نجوڑ کر کد زوی واد دی التا سو چکا چی ما تا دا سڑی زوی کے دا پکار دی کد لور واد دی التا سو چکا چی ما تا دا سڑی زوی کے دا پکار دی او کمر در کی اوشی التا سو چکا چی ما تا دا سڑی زوی کے دا پکار چی کم کار دا سڑی دا زامنوی ما تا اغا کول پکار دا ما دا زوی واده بایی تبا پکی غلط کار سنگا اوکی زارو تارا غوارم نه دا زوی واده لی زارو کشا خر بچیا دا زیدی والی اوکی
جینا ہے. یوں کیا تمہاں پدیے خوش آنے بیتا خلق سے وادل آلیا زمبائی زمبائی بکی چراشی پف یو خدا چاچی اوریجی خوڑی لی چی ما تدل تلا سران کئی دے دیو دنو دا میرا بانی کوای جمعی پورا سی دی اوریجو نا غل خوراک خواده پا کم واده باندی چی دری درش پی دمی گڑی شیوی دا غی نا غل خوراک خواده غل ڈیرن تلار شی غل اخری اغتی خدی من را من کو من دا دے پیغمبر فرمان دے دا غا حکم من را من کو من کرن فلیغیر ہو بیدی وان لم یستطیف بلسانی وان لم یستطیف بقلبی یو شے پا لاس نیو نشی منی کولے پا جبا ورطا وائے پا جبا ہم نشی منی کولے رکی ورطا را قطع تعلق ہوگا مالا بت وزا وعدلہ درنشم زما وعدلہ بن راجی خدای دی پدا عمر را موال خدای دی بنیاد و باس مڑی لدرنشم مڑی لبن راجی نا مڑی لزی دا مڑی دوا کے پا دینیت بے کے چی دا مسلمانو پا مائے حق کتوے دا کلی کل ولی دا و پلانے دے و ڈنگلے دے نو دا خدای پنی دے زارا عجرم نشتا زمرشم چرانش میرا بانی کام آیا ڈیر خش آئے رو چاور توی چی تمڑ شے سب کی اغور تیل مم لمب وی خلقا مم خخ وی خلقا مم لمب وی خلقا مم خخ وی خلقا ما پڑے ران سپوت او غرز وی خلقا مم لمب وی خلقا پڑے ران میں او غرز خدا خدا سکو لیش حدیث کے راجی یو سڑے مڑ کے دے ویزا ہو قبر نڑے ری ارے گا چی مر شم چی ما خخ نکی امی سوزا وی واغا ایرہ چی دا سو بو کی واچی وی سفہ ہوا کی والو زوی خوچی خخ میں نکی چی مرشو زامنو امدا چلو سیرے و بوکی وا چولو سر نوز قرآن کی رازی چی ایحسب الانسان اللہ نجمع عظام انسان دا گمان کئی چی زب دا دادو کی بیارا جمع نکم نشی کولے بلا قادرین علا ان نسوی بنانا اڈو کی راجہ مکول خپرے دا چی دے گتو کی دادا دا نری دا گنا بدی مران لان دی باندی نش خدا راجہ مکو زان تے پیش کو دادی ولی دا وسیعت کرے ہو یا اللہ ستا دے یارے دا قبر جواب نم یارے دا مڈے یارے اللہ ویزاو میں بخلی تا سو خیال دار نو عرض میں داو جی چی معاملہ دا خدا ہے دا خدا سرا دے رابطہ صحیح ہوا خدا سرا دے رابطہ ٹھیک ہوا سترگی دے پٹی شوی زوئی نہ کٹ شوی خزے نہ کٹ شوی رونو نہ کٹ شوی خاندان نہ کٹ شوی کلی وطن نہ کٹ شوی لاڑے اس معاملہ دے بلچا سرا شو اس اگا پوئے گا کاری پوئے کاغل ہے دنیا کے سے جوڑ کڑی ہو اے بزرگ وفات کے دا اگر بدرود شریف دیر ہوئے چھے جو اندے ہو شپا و رز بے لگیا ہو درود بے ہوئے چاورتوی سبق ہے دورتل کروں گا پیش درودوں کا تحفہ خدمت میں کروں گا پیش درودوں کا تحفہ خدمت میں سجا رہا ہوں یہ ڈالی میں مصطفیٰ کے لیے ز نور چکو نشتا پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں درود شریف ڈیر ویلے دے دا تحفہ باورتا پیش کو من چار تیرا سرا نند دے قوم جن چے دے کتاسو ورتو گو رہی دا یو شریف قوم نہ دے
بلا خبر ده چې مونږ په داسې ملک کې اوسیږو چې چرته د خدای پوخ دلی هغه ځان ته شریف او معزز وایي. مونږ داسې ملک کې اوسیږو لیکن معزز او شریف چې دی هغه چاته وایي چې د هغه په ژوند کې د خدای بندگی وي. چا ژوند کې چې د خدای بندگی نه یا د خدای بنده نه، د خدای بندگی عزیزانو هغه وخت کې پته لګي چې سړی باندې امتحان راشي. خدای بندگی دغه ته نه وایي چې د مونځ ټایم کې مانځه ته لاړو، د حج موسم کې حج ته لاړو وغیرہ. خدای بندگی دې ته وایي چې یو سړی په یو ګناه قادر شي، یو ګناه باندې تیخ شي. مثلا ځوانې او ته په زنا قادر شوې او ځان دې وساتلو چې زه د الله بنده یم او الله دې کار نه منې کړی ده، ته په غلا قادر شوې، پردي مال خوړلو باندې قادر شوې او ځان دې وساتلو چې زه د الله بنده یم، الله د پردي مال خوړلو نه منع کړې. دا الله بندگی دې ته وایي. نو عزیزانو عرض مې دا و چې زموږ ژوند کې د الله بندگی نشته. عبد عربی کې غلام ته وایي. مونږ د خدای عباد یو، یعنی د الله غلامان یو. غلام هغه چاته وایي چې یو سړی زر خرید اغستې وي، په بای اغستې. کم سړی چې تا په بای زر خرید اغستې او اغستا د فرمان مطابق کارونه نه کوي، ته به یو منټ مو نه ساتې، پټکی بیا خرچ کې یا بیا وشړي. نو مونږ د الله عباد یو او د هغه د فرمان نه باغیان یو. نو چې د هغه د فرمان نه باغیان یو نو مونږ د الله عباد نشو. چې د الله عباد نشو نو مونږ بندگان نه یو، مونږ درندگان یو. بلکې مونږ نه درندگان هم ښه دي، د هغې په ژوند کې هم بندګي شته. څومره حیوانات چې دي دا په 24 ګنټو کې سیوا د خوب نه یو سکنډ هم د الله د ذکر نه غافل نه وي. څومره حیوانات چې وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِ رَبِّهِ. یو شی داسې نشته چې هغه د الله تسبیح نه وایي. هر شی د خپل شان مطابق د الله ثنا وایي او د الله ذکر کوي. واحد شی انسان دی چې هغه د امتحان په وخت کې د الله نه غافل شي. مونږ ټول داسي یو.